نن مو دوستانو په امید او هیله باندې غږی یو د اسلام له نظره په اسلام کې د امید او هیله مقام څه دی او هیله څومره انسان ته ضروری ده چې ځینې تاسو بلدلی وي پلانی ډېر هیله من انسان دی یا ځینې د هیلې لري دغه هیلې باید ترسره شي او که نه د همدې په تړاو به خبرې کوو چې اسلام په دې اړه څه ویل دي په خپرونه کې را سره میلمه د پوهنتون استاد ښاغلی نجیب الله مولوی صاحب نجیب الله زاهد میلمه ده چې ښه راغلاست ورته استاد تاسو ښه راغلاست وایم مهرباني سهار مو په خیر تشکر استاد دیم سهار به خیر وي ستړی مه شئ ډېره مننه کوم لومړی به د امید خبرې وکړو هیله ویل کېږي چې شته به استاد به د اسلام مقام به یې خبرې وکړو بسم الله الرحمن الرحیم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله اما بعد تر ټولو د مخ خپل سلامونه او نیکی هیلې تاسو ته استاذو ګران او قدرمن همکارانو ته او د ملي تلویزیون له لارې څخه په هیواد کې دننه او له هیواد څخه بهر ټولو ګرانو قدرمنو لیدونکو ته وړاندې کوم او ټولو ته سهار په خیر وایم. هیله څه شی دی او د اسلام مقدس دین د هیلې په مورد کې څه ویلي دي او سره له دې چې مونږ کله چې سهار کیږي نو له هیلو سره خپل ژوند پیلوو او د هیلو بیلګې څه دي په دې باندې به تاسو سره خبرې وکړو. خو تر ټولو د مخه د حضرت آدم علیه الصلاة والسلام نه رانیولې د قیامت تر ورځې پورې کیدای شي بشریت د ډیرو ناورینونو سره مخامخ شي او لکه څنګه چې تر اوسه پورې مخامخ شوي دي چې تاریخ دا ثبت کړی دی، لیکن تر ټولو خطرناک ناورین او تر ټولو خطرناک مصیبت دا دی چې یو امت باندې ناهیلي حاکم شي. دا ډیر خطرناک حالت دی چې د اسلام مقدس دین نه غواړي چې خصوصا د پیغمبر علیه الصلاة والسلام امت دی دغه حالت ته لاړ شي او مخکې تر دې چې اسلامي امت یا مسلمانان د ناهیلۍ حالت ته ځي نو د اسلام مقدس دین مداخله کوي او د دوی لاس نیسي او دوی د هغه لارې نه منع کوي چې په هغه لاره باندې لاړ شي چې په هغه لاره کې دوی پایله یې ناهیلي ده. هیله څه شی دی په اسلام کې چې ورته عربي کې او یا په دري ژبه کې ورته عمل او یا امید وایي؟ د دې معنا څه شی دی؟ مونږ امید څه شي ته وایو؟ هیله چې په پښتو کې ورته هیله وایي یا هیله مندي ورته وایي دا څه شی دی؟ د دې معنا څه شی دی چې مونږ څنګه وپیژنو چې مونږ هیله مند اوسیږو؟ هیله او یا امید او یا عمل د دې تعریف داسې دی چې په راتلونکي کې د یو کار د داسې یو ښه کار پیښېدل چې مونږ او تاسې د پیښېدو اصلا کې هیله نه لرو دې ته امید وایي. د مثال په ډول سره به زه تاسو ته ووایم، مثلا دغه د اوبو او د هوا د حالاتو هغه سایټونه چې دي ټول دا خبرونه خپروي چې مثلا کېدی شي دو ورځو کې به باران ونه شي. هغوی هم د خپل تحلیل د خپل علمي څېړنو په نتیجه کې وایي، لیکن زمونږ او تاسې دا عقیده او دا باور وي او دا مې هیله وي چې سره له دې چې دغه پیشګویي شوې ده، وړاندوینه شوې ده چې باران نه کیږي، دغه باران ورېدل ښه کار دی، ښه شی دی، ژوند دی اوبه، نو دغه شی ممکن نه دی لیکن امکان لري چې پیښ شي. د مثال په ډول سره یوه بیلګه زه تاسو ته وایم، د بشریت په تاریخ کې حدیثون سره مونږ او تاسو ټول آشنا یو د نامه سره یې. هغه په دې خپل ژوند کې غوښتل چې دغه لایټ کشف کړي، دغه ګروپ کشف کړي یا برق کشف کړي، دا جوړ کړي. نو هیله یې دا وه چې دغه لارې ته به رسېږم، دغه هدف ته به رسېږم، ټارګیټ یې ځان ته ټاکلی و او غوښتل یې چې دغه هدف ته ورسېږي. لیکن لکه څرنګه چې کتابونه لیکي، حدیثون 999 ځله هدف ته په رسېدو کې ناکام شوی دی لیکن هیله یې نه ده پرې شوې. هیله څه وه؟ هیله یې دا وه چې زه به دغه ځای ته رسېږم، که نن وي، که سبا وي، که بل سبا وي، که بل سبا وي. خدای دې کړي چې زه زرګونه ځله هم ناکام شم، لیکن هیله یې د څه شي وه؟ د کامیابۍ وه، چې په نفس وخت کې ده ته یو قسم ناممکن ښکارېده. نو دې ته هیله ویل کېږي، په دې معنی چې د یو هغه ښه کار پیښېدل په راتلونکي کې او د هغه هیله مندي چې
اصلا کې مونږ او تاسو د پیخېدو هغه هیله نه لرو. ژوندی اوسې استاد، د هغه کسان چې ناهیلي دي یا ناهیلي کېږي یا هیلې نه لري راتلونکي ته خوشبین نه وي په ټوله کې، د اسلام نظر دغو کسانو حکم بیا څه دی؟ د قرآن عظیم الشان آیتونه چې کله لولو د هغو خلکو په مورد کې چې هغوی ناهیلي دي، قرآن عظیم الشان ډېر هغه خطرناک کلمه بیانوي. یو ځای کې وایي چې ومن یقنط من رحمت ربه الا الضالون، د الله د رحمتونو نه نا امیده کېږي مګر هغه خلک چې لارې ورکه کړې ده، چې مونږ او تاسې ورته ګمراه وایو. یو ده، یعنی په دې معنی چې که چېرته مونږ او تاسې غواړو چې لاره خپله ورکه نه کړو نو امید باید وساتو. که چېرته مونږ او تاسې غواړو چې د ګمراهانو په لاره کې یا د ګمراهانو په صف کې ونه درېږو او د هغوی د صف نه خپل صفونه جلا کړو، دا په دې معنی چې ګمراه خلک ناهیلي دي او نیک خلک او هغه خلک چې په سمه لاره روان دي هغوی هیله مند دي. په اصل کې هیله مندي او امید ساتل دا زمونږ او تاسې د عقیدې یوه برخه ده. ځکه مونږ او تاسې په ډیرو اساساتو باندې باور لرو چې په هغه باندې کیدای شي نور بشر باور ونه لري. د مثال په ډول سره مونږ او تاسې په دې باور لرو چې ټول کائنات یو خالق لري، یو پیدا کوونکی لري چې هغه ټول کائنات پیدا کړي دي او ټولو کائناتو ته روزي ورکوي. د ټولو کائناتو د چارو سنبالول د هغه په قدرت کې دي، او هغه دی چې مونږ ته عزت راکوي، هغه دی چې مونږ ته ذلت راکوي، هغه دی چې مونږ ته روزي راکوي، هغه دی چې مونږ او تاسو ته ژوند راکړی دی، هغه دی چې مونږ او تاسو ته روح پیدا کړی دی، هغه دی چې مونږ او تاسو نه ژوند اخلي. په مجموع کې دې ته راځو چې قرآن عظیم الشان د هغو خلکو صفت چې هغوی نا امیده کېږي او په خپل ژوند کې نا امیدي په ځان باندې حاکموي هغوی ته ګمراه وایي. او په بل ځای کې وایي چې انه لا ییأس من روح الله الا القوم الكافرون. په بل ځای کې وایي چې هغه خلک چې هغوی په ژوند کې په ځان باندې نا امیدي حاکموي هغوی د کافرانو سره تشبیه کړی دی. په دې معنی چې هغوی د الله جل جلاله د نعمتونو سره د نعمتونو نه اصلا کې انکار کړی دی. هغوی د الله نعمتونه او د الله ذات که چېرته یو څوک پی وپیژني هغه په اصل کې په خپل ژوند کې هغوی ناهیلي کېږي نه، او هغوی په خپل ژوند کې اصلا کې ناامیدي ته ځای نه ورکوي. نو په مجموع کې په قرآن عظیم الشان کې په دغه دوو مبارکو آیتونو کې خدای دې وکړي چې دغه دویم آیت ما اشتباه نه وي لوستلی، خو په مجموع کې دغه دواړه آیتونه، یو آیت کې د ناامیدو خلکو تشبیه د ګمراهانو سره ورکوي، او په بل آیت کې قرآن عظیم الشان تشبیه د ناامیدو خلکو یا د ناهیلو خلکو تشبیه د کافرانو سره ورکوي، چې دا دواړه تشبیهګانې ډیر خطرناک تشبیهګان دي. او مونږ او تاسې ته دا وایي چې مونږ او تاسې د هیڅ کله که هر څومره خطرناک حالت دی په مونږ او تاسې باندې راځي، ګوره زه به تاسو ته یو څو مثالونه درکم. څوک چې ناروغه وي هغه د خپل شفا په خاطر باندې شفا ته هیله مند دی، هغه زار هم خوري. ځینې وختونه کې که تاسو پام کړی وي یو څوک چې په سرطان مرض باندې اخته وي، خدای د ټولو مریضانو ته شفا ورکوي. هغوی حتی دې ته هم تیار وي چې د خپل بدن یو غړی پریشي خو چې د دې مرض نه شفا واخلي، ځکه شفا ته هیله لري. د مثال په ډول سره یو تاجر دی مختلفو هیوادونو ته سفرونه کوي سره له دې چې تیاره هر لحظه کې د سقوط او د غورځېدو خطر لري. په کښتیو کې سفرونه کوي د څه دپاره تجارت کوي، هیلې څه وي ګټه ترلاسه کړم. د مثال بل مثال دا دی چې مثلا یو کروندګر دی هغه تخم کری، انتظار کوي هیلې څه وي چې زه د دې تخم نه فصل واخلم. یا یو څوک دی د میوې نیالګي کینوي په ځمکه باندې، درې کاله څلور کاله انتظار کوي چې دا نیالګي لوړ شي غټ شي او بیا میوه واخلي. یعنی مونږ او تاسې انسانان په ژوند کې په خپله د هیله مندۍ په لاره روان یو، لیکن سره له دې چې هیله مندۍ لرو بیا هم د ناهیلۍ ځینې وختونو کې دا باندې حاکم کېږي. یو مثال بل درکوم، د مثال په ډول سره ما او تا چې اوس سار راغلو د کور نه په دې سړو کې را روان شو، راغلو دلته تلویزیون ته، هیله مو څه ده چې د میاشتې په آخر کې به یو څو روپۍ راته راکړي. یعنی دا ټول د هیله مندۍ بیلګې دي، سره له دې چې مونږ د هیله مندۍ په فضا کې اوسیږو لیکن بیا هم ځینې وختونه کې ناهیلي طرف ته ځو. ډېره مننه کوم. ما یو ځای کې لوستي استاد چې
انسانان چکله د شپې و دکیږي یعنی ډیرای په دې فکر کې دي شار ز سهار جنگ نشم شاید روح می کفش یا دل نړۍ خلاص شم خو بیا هم سات کو کوي هلای دا چې زه به سهار وختي راجک شم چې دا کار مونږ تاسو ټول کوو په هر صورت راځه استاد دې ته چې مسلمان په کوم حالت کې مثال په څوم په کوم سختوي کې نه هلای کیږي او د دې نه هلای کله چې دا نه هلای کیږي ورته کوم کار نه باید تر سره کې چې بیرته هلمند شي مسلمان اصلا کې نه هلای کیږي نه چې ته مونږ او تاسو د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام هغه ډیر لس کلن دوره د مکی معظمی وګورو چې کله دی د الله د پیغمبر په صفت باندې راولېکل شو او بیا خپل کار شروع کړ چې هغه د الله د پیغام رسول خلکو ته د الله بندگانو ته نو زه فکر نه کوم چې د بشریت په تاریخ کې چې هغه مشکلات او ستونزې چې هغه یې تر رسیدلی د اقتصادي مشکلاتو نه نیولې چې په هغه باندې اقتصادي بندیزونه ولګېدل تر جسمی او رواني سختي او پوري چاغوي وګالل د پیغمبر علي صلوات و سلام د سیرت په مطالعه کولو سره مونږ او تاسو ته دا جوته کیږي چې زمونږ د دین مشران هغه خلکو چې مونږ ته دین راورسولو په څومره سختي کې خصوصا یو مثال چې زه همیشه د بار ورکوم یو بیلګه دا ده چې پیغمبر علي صلوات و سلام چې کله د مدینه د مکه مکرمه نه مدینه منورې ته ځي حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ سره د سفر کې ور سره مل دی هغه غار ته چې پناه وړي په هغه غار کې چې دوی دواړه ناستي مشرکین د مکه خبريږي ورپسې ورزي او دا غار په خوله کې پاس ولاړ وي حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ پیغمبر علي صلوات و سلام ته فرمایي چې اې د الله رسول کچیر ته دوی خپل خپو طرف ته وګوري نو مونږ به وګوري او مونږ به ونیسي پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ورته فرمایي چې لا تحزن ان الله معنا خپکی گما الله مونږ سره دی یعنی په دې معنی چې الله به هیڅ کله هغه ته دا توفیق ورنه کی چې هغه د خپل خپل لاندې وګوري ځکه دنیا په اسباب باندې دی ته به اسباب پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام اسباب د ساتلو د ځان غوړه ک غار ته پناه ویوړله لیکن خپل چاري الله ته وسپارل کله چې خپل چاري الله ته وسپارل اسباب اختیار کړل نو الله دا غوي سترګې ړندې کړلې هغه دې ته متوجي نشو چې لاندې خپل لاندې وګورو هماغه چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام نجات پیدا ک او په دغه ځای کې فرمایي پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه ته وستا نظر د هغه دوه کسانو په مورد کې څه دی چې الله یې دریم دی نو موږ او تاسو مسلمانان سره لیدې چې په خپل ژوند کې ټولې بیلګې د اسانۍ او د هیلې ګورو د مثال په ډول سره یو مثال تاسو ورکړئ چې کله د شپې وې دکیږو سره لیدې چې ویګو چې احتمال لري چې بیرته راویخ نشو همداسې مړ شو لیکن بیا هم سات کو کوو چې زنګ راته وایي چې راویخ مو کی زه به یو بل بیلګه درته وښیم شپه تیاره ده موږ او تاسو په کې هیڅ هم نه ګورو ستونزو سره مخامخ کیږو خصوصا چې برق لړ شي لیکن په دې امید یو چې د دې شپې پسې سهار را روان دی چې بیا به موږ لار ګورو معقول هم داسې وي چې هره شپه سهار لري ځان پسې سهار لري نو هدف مې دا دی چې مسلمان هیڅکله ناهیلي کیږي نه هر څومره ستونزې چې راځي قرآن څه فرمایي عسى ان تکرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا الله فرمایي چې ډېرې ځلې به تاسو یو شی بد غنی او ناخوخي به سرګندوي چې دا مثلا د اوسنۍ حالت د افغانستان چې وګورو خصوصا اقتصادي حالت کیدې چې په امدی کې زمونږ او تاسو د الله له خوانه یو ازمایښت وي چې دغه بندگان زما شل کالې په کم حالت کې تیر کړه اوس په دغه حالت کې دوی څه کوي کیدې چې د یو امتحان وي او د دې امتحان نه وروسته کامیابی دا حتمی ده زما ملت د افغانستان ملت ته زما پیام دا دی چې دا سخت ورځی تیریدون کی دی منګ نن شکر دا وباسو چې نن زمنګ او تاسو په سرکونو کې استعمارګری قواوې نشته چې زمنګ او تاسو د موټر مخه ونیسي چې مرزه په خپل سرکونو کې آزاد ګرځو په خپل وطن کې آزاد ګرځو دلته پردی عسكر نشته دلته تر شلو کلو ورسته هر څوک خپل ولایتونو ته لاړ هر څوک خپل ولایتونو ته لاړ دا خپل هیواد هر ځای ته چې زه وغوړم هلته زم سفر کوم پرته لدینې چې کوم ډار ولرم د درون تیارو د وشتلو ډار زما په زړه کې نشته علی الاقل زه پردی عسكر په خپل سرکونو په خپل لار کې نه ګورم دا د شکر ځای دی رازو دې ته چې اقتصادي مشکلات راغله کېدې شي ځینې لاملونه په خپل مونږ یو د مثال په ډول سره زمونږ او تاسو اکثرا تجاران متاسفانه د دې اوسنۍ حالت نه وجدان نه لري که وجدان درلودې دا کار نه کولو ډېرې تجاران خوراکي مواد احتکار کوي او دا په اسلام کې ناروا دی مونږ او تاسو بیا ناری وایو نو په مجموع کې رازو ان شاء الله چې دې سخت ورځو پسې اساني ورځي را روان دي
مونږ او تاسو باید خپل هیلمندی وساتو د یو مسلمان په صفت باندې د الله په ټولو وعدو باندې باید باور ولرو او د الله مرسته را روانه ده په دې کې هیڅ شک نشته ځکه الله فرمایي چې عسى ان تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى ان تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وانتم لا تعلمون الله وی چې ډیرې زلی به تاسو یو شیخ وقوي هغه کې به تاسو شر وی اغه نه درکوم ډیرې زلی به تاسو یو شی نه خوښوي په هغه کې به ستاسو خیر وي هغه درکوم ځکه الله ستاسو په چارو ښه پوهیږي او تاسو نه پوهیږي. بله ډیره مننه کوم. د آخرنۍ پوښتنې په توګه استاد محترم، هیله من انسان څومره بریالی دی چې د الله پاک په اوامرو ته مثال ښه رسیدګي وکړي او همدارنګه په دنیوي ژوند کې خپلې چارې ښې ترسره کړي؟ همدا اوس چې راتلم د پیغمبر علیه السلام یو حدیث مې ولیده. پیغمبر علیه السلام فرمایي، د دې حدیث راوي حضرت ابوهریره دی، هغه فرمایي چې که چیرته یو چا وویل چې خلک هلاک شول، نو خلک هلاک نه دي، ده هلاک کړل. اصل کې هیله مندي په خپله یو کامیابي ده. دغه څوک چې په خپل ژوند کې هیله مند دي، هغوی په خپله کامیاب خلک دي، هغوی اصلا کې سعادتمند او نیکبخته خلک دي. هر هغه څوک چې په ژوند کې ناهیلي کیږي، په دې پایله دې ورسیږي چې ما خپل ځان ته خپل کویي وکنسته او په دې کویي کې په خپل ځان غورځومه. ناهیلي دا د انسان سره نه ښایيږي، خصوصا د مسلمان سره. مسلمان همیشه ګورئ، مسلمان ته هر مشکل چې رسیږي، د قیامت په ورځ باندې کیدای شي زموږ او تاسو نیکو اعمالو په دوسیو کې ځینې داسې شیان هم راووزي چې اصلا کې موږ او تاسو به فکر هم نه کړی په دنیا کې، لیکن الله حسابوي، ځکه الله ذره ذره حساب کوي. وخت چې ذره ذره حساب کوي، نو راځو دې ته، حتی یو ازغی چې زما استا په خپه کې ځي، په دې باندې هم الله ما ته اجر راکوي. حتی که چېرته په دغه لاره باندې په سرک باندې یو کاڼی پروت وي، هغه ما ته راواخلو، د سرک په غاړه کې کیدو چې لاره پاکه شي، په دې باندې هم ما ته الله اجر راکوي. که چېرته زما استا سر خوږیږي یا هم خپې خوږیږي یا څوک مریض وي، الله جل جلاله د خپل پیغمبر په خوله باندې وایي چې یو څوک چې مریض وي، د هغه د مرض په مقابل کې د هغه ګناهونه ریجرل کیږي. یعنی په مجموع کې د اسلام مقدس دین په هر حالت کې چې موږ او تاسو قرار ولرو، که چېرته د تنګسیا حالت وي او یا د فراخۍ حالت وي، په هر حالت کې زموږ او تاسو سره دی او زموږ او تاسو لاس نیسي او د کامیابۍ طرف ته ډېره مننه کوم. مولوی صاحب نجیب الله زاهد چې زموږ سره په خبرونو کې ګډون وکړ او تاسو ته په چارو کې بریا وغواړم. ژوندی اوسئ، خوشحاله اوسئ.